फाइल के पर उन प्रिंट मंगवायो नंबर शेयर के खबर को शेयर मीन छे यो चास रास्ता से दा कम डॉक्यूमेंट के से लिखल हुई दा शरीक शी सही शो बल चास रहम शरीक अवल या लीगल या दी यो कॉपी आ गई था होटल बिल्कुल नो शेयरिंग की इधर तो मुख्तलिफ इनवाइट पीपल अंदा से ईमेल प्रेजेंट ऑनलाइन पोस्ट टू ब्लॉग पोस्ट टू ब्लॉग से दी पोस्ट टू ब्लॉग वेबसाइट्स दी ब्लॉग्स नन सब अच्छी वेबसाइट सुमरम डी रिशवी दी नंबर ऑफ वेबसाइट्स से कम और लरी वसा बाद ब्लॉग्स दी आगा फ्री दी फ्री ऑफ कॉस्ट हर कसे जोड़ा बोले शी कम ओली कनाडा बस शेयर कई उस सब की गी पोस्ट टू ब्लॉग में बकले कई जी सिम लिख लिया और मारा ब्लॉग बे एड्रेस हर सराजीबा कम सर्वर नेम छ दागी दे पासवर्ड छ सदे और टूल आगा फल लख कई बे मन तक पोस्ट की प्रेजेंट ऑनलाइन ऑनलाइन प्रेजेंटेशंस की लिखा हा कसान छे स्टा से ऑनलाइन वाले छ दखबल मालूमात तो प्रेजेंट कई या दा शरीक की और सारा ऑनलाइन उदा बोरता कर ईमेल किस की एज अ अटैचमेंट दा अटैच की हम अटैचमेंट दे लिखा मन फाइल या ईमेल खलासा ईमेल के जोस वाले छ खबल सीवी अटैच कमा نو التا اٹیچمنٹ دغه سی دغه وړه نه خچ اخکاری دا اٹیچمنٹ بٹن موجود وی دی بٹن منز سه کوم التا کلک کوم بیا اٹیچمنٹ بکی ډایرک دل لگ ز کلک ما اٹیچمنٹ با وش اٹومیٹک با خو اغه د پر کنفیګریشن دا اوټلوک مخ کنه پکار دی چې اوټلوک چې کوم ستا سی دی په کمپیوټر کې هغه باید مخ کنه کنفیګری کنفیګر نه مطلب سه چې سیټینګ ایشو وی څنګه سیټینګ ایشو وی چې ایمیل پاسورډ ار ستا سو ته مخ کنه ور کړی وا خلاص صحیح شو نو بیا ودا سکیږي دا کار کیږي نو سمپل کار دے دی کہ اس بل ایکسپورٹ دے ایکسپورٹ پس کار کئی ایکسپورٹ پس منگ دا کم شتا فائل چ دے دا با پی ڈی ایف تا اڑائی اس بلا پی ڈی ایف کم میننگ چ دی اگس دے پی ڈی ایف سو تے ویل کی پی ڈی ایف ایگزیکٹلی پورٹیبل ڈاکومنٹ فارمیٹ صحیح شو دا سدے دا ڈیر سیکیور فائلنگ سسٹم دے دی بانے سکے گی زمان چی کم دا فائل دے دا لکھ سیکیور کی بل دسی وی چھے پی ڈی ایف کے بعض وقت کے اکثرا کم فائل چی وی اگا کرپٹ کی گی زر نا پی ڈی ایف کے فائل کرپٹ کی گی نا او بل دے چی کم فائدہ دا آگا دا دا چی دی سائز چی کم دے آگے کے ہم یو سکا میرا زی ورڈ کے یو فائل دے آلموس لس ویو چی دو ایم بی ادری ایم بی لس ایم بی دے صحیح د دې په چینج کولو سره پی ڈی ایف تاړولو سره هغه فایل ایٹ لیسټ یو څه کمې په کې راځي یو څه کمې په سایز کې هم راځي فار ایگزامپل لس ایم بی وته ایم بی پاتې شو صحیح شو نو دې کې څه کېږي کمپریس کېږي هم څنګه پی ڈی ایف ته بدلو یا هغې حالت ته به څنګه بدلو تاسې فایل باندې به کلک کوئ او فایل نه وروسته ایکسپورټ او ایکسپورټ کې دلته څه کریئیټ پی ڈی ایف دې من به کلک کوم او دې کلک نه وروسته کریئیټ پی ڈی ایف ایکس پی ایس من به کلک کړو او دلته به څه وکړو دا به سیف ڈیسک ٹاپ میں نے سیف کا وہ غوڑو فائل نیم اور طور کے جس سے فائل نیم ورک ہوئے زمین میں چیز دا رپورٹ رپورٹ پر نام میں سیف کو پبلش میں پبلش کے امنگ سردا اوپن ہم اس کو آ رقم فائل چو آگے کے سو شو دا پی ڈی ایف دا چینج اس کو دیکھیے اس کو ایڈیٹنگ کہیں ایڈیٹنگ بنے کی صحیح شو سیکیورٹی امداد اچھی دا مطلب سو بے ایڈیٹ کبھی نہیں شی فائل سائز ہم کمی گی دے دا پی ڈی ایف تباہ دا ہم کنورٹ شی بلا طریقہ دے پی ڈی ایف دا فائل بدلول بس سب آنے کی گی من کو ایکسپورٹ مانے کلے کو ایکسپورٹ دلار نہ ہم وشو کتا سے ایف ٹویلف ہو گو رینو سیو ایز رازی رازی کن ایف ٹویلف مانے سیو ایز نو سیو ایز کے فائل ٹائپ سسل کی تارا ہوئے چھو انتخاب کا چھو کم ٹائپ مانے تدا سیو کے من کو ہوئے چھو سیو ایز دیت پارا من یوز کرو چھو یو فائل لے اگر پا مختلف نمونو مانے سیو آ خدا خودی کی منگ سیونگ دا سکولے شو دا فائل ٹائپ ہم کولے شو چیو فائل لے بل ٹائپ سیف کو ٹی ایکس ٹی فائل مان سیف کو ما لکا کم نوٹ پیڈ چی کم فائل دے اگے مان سیف کو ما نا ایکسل ایکس دا ایکسل فائل پہ حساب سیف کو صحیح شو نا پی ڈی ایف مانے سیف کو فائل لے خودی پی ڈی ایف کی سیف کو ما نو سکلے کو ایف ٹویلف ایف ٹویلف چی کلک کو سیو ایز ٹائپ تا سن لخکاری ऑप्शन नु गोरी सेव एज टाइप तक है ना सेव एज टाइप बदल द वर्ड दे उस वर्ड कम डॉक्यूमेंट चले दे टाइप इंतखाब दे मंग जिल क्लिक को मंग सरबा मुख्तलिफ दा सडीर ज्यादा सरेशी टाइप्स परेश
چکم ٹائپ تاسو انتخاب ہویا ما ٹائپ سو دا او دل لشتہ کنه پی ڈی ایف سٹریک ڈاٹ پی ڈی ایف نو زیم چې ستې چینج کوما پی ڈی ایف تا نو کلک کړئ دلته او بیا ورته کوم نوم انتخابوئ ما هغه نوم ورته انتخاب کړئ رپورٹ ٹو به ورته ورته انتخاب او که داسې څه کومه سیف کوم نو سیف به په څه کې شوی وي اوس وګورئ دا چینجز وکړ نو ما هغې پی ڈی ایف ته دا هم چینج شو ایکسپورټ د لارې نه هم موږ کوی شو چې څه وکړو یو فایل سیف کړو ایز اے پی ڈی ایف او د ایکسپورټ نه علاوه ایف ٹویلو د لارې نه هم کولی شو چې یو فایل ایز اے پی ڈی ایف سیف او دین علاوہ کلوز بٹن دا کلوز سره څه کیږي کلوز سره یو خو دسته پروگرام کوز کو یو خپل ڈاکومنٹ ڈاکومنٹ او کوم دا ونڈو چې ښکاری دا پورا فرق دی ضرورت هم دا شیټ چې کوم سره ښکاری یس دا کوم سنگل شیټ چې دی پروگرام دی کلوز نشي خو دغه شیټ دی کلوز شوم دې لپاره به موږ څه کوو شارټ کټ چې کوم استفاده کوو د کلوز لپاره اب صحیح کنټرول سره یو ځای موږ به ڈبلیو پریس کلوز دا ایکٹیو کوم ڈاکومنٹ چې دا موږ سره کلوز کوي ناٹ دا پروگرام او چې پروگرام کلوز کوو نو پروگرام کلوزنګ لپاره به موږ څه کوو آلټ سره یو ځای ایف فور موږ پریس کوو دې سره به پروگرام بیا کلوز کوي اوس که زه کلک کوم کنټرول ڈبلیو وی ڈو یو وانٹ ٹو سیو دس فائل مطلب سیف کول غواړي هغه دی کنه ڈونٹ سیو اوس ګوره پروگرام کلوز دو شو او کوم ایکٹیو ڈاکومنٹ چې هغه پیج په کیس شو ختم شو کنٹرول این نیو ڈاکومنٹ پر راځي صحیح شو دسه کیسه کیږي نیو ڈاکومنٹ دلته راځي بل څه چې دی کی راځي هغه د اکاؤنٹ ریلیټډ مسالې دي اکاؤنٹ څه دی تاسو وګورئ اکثر فائل نه چې موږ وایو ون ڈرائیو موږ لګاوو راس ون ڈرائیو کې موږ وړو چې فل فائل سیف کو نو هغه لپاره موږ څه ضرورت لرو یو اکاؤنٹ ته ضرورت لرو اکاؤنٹ بای د کم کمپنی وی د مایکروسافټ ون ڈرائیو خو هم داسې که ڈاؤن لوډ کړو نو هلته بیا د هر یو کم دغه چې وي موږ سره ایمیل ایڈریس وی کار کوي خو اوس دلته پروډکټ دسه دی مایکروسافټ دی نو ضرورت دسه دی مایکروسافټ اکاؤنٹ دی دلته وایي چې څه وکړه اکاؤنٹ دپاره ته سائن ان وکړه چې څنګه تا دلته کلک کوي سائن ان کې ولې ویټ وکړي سو دا ایریا ریشي تاسو خپل اکاؤنٹ کې دلته ولیکئ نو ټایپ یور ایمیل ایڈریس اور فون نمبر نو ایمیل ایڈریس په مثال دلته زه ولیکم نیکسٹ باندې بعد تاسو کوي کلک کوي نو دا ایمیل ایڈریس هلته ګوري چې دا شته که نشته نو دا هلته اوس میچ کوي ډیټا بیس کې دا میچ کوي چې کله میچنګ د دې وشي د دې به پاسورډ تاسو نه غواړي چې دې پاسورډ څه دی نو پاسورډ به هم تاسو ورته ولیکو پاسورډ چې کله ولیکو بیا به څه وکړي سائن ان سائن باندې چې کلک کوي ګورې دلته به څه کیږي هغه کم معلومات چې دلته وو هغه به راشي عکس هم راغی او دلته لیکل شوی چینج فوټو نو یعنی دغه کوم تصویر چې دا بدل کا اباؤټ می نو ستا د اکاؤنٹ کوم انفارمیشن چې دی هغه وتا تا بدل کیږي همداسې سائن آؤٹ دغه اکاؤنٹ نه زه مطلب غواړم چې اوزم او همداسې سویچ اکاؤنٹ کې وسه کیږي چې د دې په ځای یو بل اکاؤنٹ دی زه هغه غواړم چې پکې سائن ان کوم نو دې نه راځي بل بیک گراؤنڈ دی نو دغه ته صرف لږ چینجز راځي اوس تاسو وایډ بیک گراؤنڈ دی کنه دلته همې جان راځه اوس دلته څه دی وائڈ بیک گراؤنڈ دی نو زه هم چې دلته یو څه چینجز وکړې چې کلک کوم نو موږ سره بل څه ډفرنٹ سټایلز کارتا اوس تا نو بیک گراؤنڈ سټایلز هم راځي دلته وګوره برا نو دلته موږ دا سټایل پکې انتخاب کو دا سټایل پکې اوس انتخاب بدلته یو څه داسې لیکري غوندې رالی بیا وایي چې تھیمز چې کوم دي تھیمز وائڈ نو وائڈ کې هغه راځي لائٹ گرے کې داسې گرے راځي او دا ڈارک پہ انتخاب کې نو تھیمز پکې راځي نو سو آپشنس پکې راځي او کم سروسز چې تا ته اویلیبل دي ون ڈرائیو سروسز دي چې هغه کې ستا وایي یو فولډر جوړ شوی دی پرسنل فولډر دې کې ستا فائل نه سیو دي چې هغه صحیح شو دغه معلومات موږ په څه کې دي دا معلومات په دې فائل